جب سادہ الفاظ کے کلیوال الفاظ کتاب ہوتا عقیدہ ختم نبوت متعلق یو سو خبر کول حضرات و اللہ جل نشانہ جکما سلسلہ دا عقائد و جہان صلی اللہ علیہ وسلم نے ختم کرے دا دری سلسلے آج اللہ جل نشانہ دا آدم علی نبینا علیہ الصلات والسلام نہ کرے وا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث مبارک کی حضور فرماوی جب آغا وقت دا اللہ نبی و رسولم و کم وقت کی دا آدم علیہ الصلات والسلام خورا و قبولا جدا جداوی اور رسول اللہ مبارک فرمائی زد اغ وقت دا اللہ نبی و رسول ما الادم بین الماء والتین یا آدم علیہ السلام دا عبو دا خرد ترمنزو یا دا آدم علیہ السلام وجود او جسم مبارک دا جوڑا نبا او دا غی پتہ دین لئی کلش آدم علیہ السلام اللہ جل شانہو دا اسمانون راکوس کو دار الامتحان تیرا وستو آدم علیہ السلام دا اللہ پو حضور کی جڑاو پر یاد کولو نو آدم علیہ السلام دا یو خبر یاد شو چکل ازو پا جنت کیو ما پا عرش پانے اللہ جل شانہو یو کلملی کلی ولا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ و دا اللہ جل شانہو نے دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتو فیل وانے سوالو کو دا قبل اغا کم لغزت شد اغنا شیو اغیر مطابق دا اللہ نا بخنا غستا مومنانو داسو و داسو جو بکر کوئی چی دے وقت کے دے ماحول کی دا آقا صلی اللہ علیہ وسلم دا ختم نبوت پا ونوان بانے ارد اجتماعات کی گی زی پزے دا ختم نبوت پر ارامونا دی ہر دے کے دا ختم نبوت زندہ آباد آواز کی گی و جنامو سے دے سعادت آواز کی گی تا خدا خبر پدین کیا چھوڑی دو کرنے دا دا علماء کرام لی روخیان خلق دی پا مخد از مکہ دا علماء نزیاد اوخیان خلق نشتا زمان علماء کرامو یا مسئلہ لکرے دا کہ اللہ جلی شانہو پر نظام دا عالم کے یو لاکھ جسی دا عقل پیدا کروی او پا دیکھ کے نوے ہزار دا عقل اسی صرف محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ ورکڑی او نہ حضر اسی دا عقل اللہ جل شانہو تمام انبیاء علیہ السلام تا ورکڑی او نہ حضر اسی دا عقل اللہ جل شانہو صرف دا امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم علماء تا اللہ ورکڑی دا علماء دی پوئی خلق تھی کم وقت چی دا کم شی دشمنی جاتا شی علماء دا غی خلاف کار کئی او دا دین حق خلقو ترسی یو زمانہ کی صدر مشرف صدر اگر دا انجیوز پا ذریعہ بانے دا خضو پا نمانے یو واویلا جوڑا کڑی با علماء کرامو دا غی خلاف کارو کو کور پا کورو در پا در دا بنات مدرسے جوڑ گی پا ہر کلی کی دا علمات او حافظات پیدا گی او پا ہر کلی کی جنہ عالم و حافظ و عدش والحمدللہ اگر مخلق دے آوارکا او نن دا وفاق المدارس پا نظم کی دا سڑونا دا علکامون دا جنکو عالمان و حافظان تعداد زیاد تے مومناو دے حکومت راتلو سرا پا دے ملکی دا رسول اللہ ذاتی دشمنان دے زیاد شو داگی یہ مثال تا ہوتا ویما عالمی مجلس تاپت ختم نبوت پرون نابلو از پا ملتان کی مرکزی قیادت پہ سلک کری دا پریس کامپرنسی کری دے ایڈا پاکستان دا سٹیٹ بینک گورنر رضا باکر اگر قادیانی یا لاہوری گروپ سر تعلق تے لہذا حکومتی پاکستان دی بلپور دے دا دی منصب نلری کی تاز بری خبرین اندازہ ہو لگے چی دا سٹیٹ بینک گورنر قادیانی ہوئی پدی ملکی بنو سونا قادیانیان ہوئی او دا رسول اللہ مبارک ذاتی دشمنی خلقو دا خپلو پیسو دا گٹ زویہ جوڑا کریا دا رسول اللہ مبارک ذاتی دشمنی خلقو دا نوکرے دا حاصلون زویہ جوڑا کریا دا رسول اللہ مبارک ذاتی دشمنی خلقو دا امریکی و دا برطانیی دا ویزو دا حاصلون زویہ جوڑا کریا کلش پدے ماحول کے
دخل کو دا طرز عمل جنو علماء گرام را پاسی دو دی قوم تا عقیدہ ختم نبوت خی ادا قوم بچی بچی دا عقیدہ ختم نبوت ازدگی دا دی قوم تعلق دا عقائد و جہان صلی اللہ علیہ وسلم سر جوڑ شی دا قوم پل رسول او نبی او پی جنی ذکر رسول اللہ مبارک دا ختم نبوت متعلق قرآن پاک کے اللہ جل شانہو دسل و دفاظ سا آیاتنو کی دا مسئلہ بیان کرے چھے عقائد و جہان صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ آخری نبی و رسول لے دا آکان قد بل نوی نبی و رسول دنیا تنرا دی دا مسئلہ پر یو آیات کی حقابی و اللہ جل شانہو دا دی مسئلہ متعلق سل آیاتنا نازل کر تافن تبوخ کم ادا اللہ جل شانو یو حکم کافیو کا کافینو جمونگ دیوی زمان آقا او دا تمام جہان دا خلق و آقا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ آخری نبی و رسول لے دا زمان دا پارا کافیو و اللہ جل شانو دا مخلطون اہم اکرنلا چی پیو سلس و آیاتونو کی دا مسئلہ بیان کا مومنان رسول اللہ مبارک پخپل جن کے او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشادات دو کی بدو سو سدہ پاس احادیث کی دا محلہ بیان کرے شبیدہ اللہ آخری نبی و رسول یم زمان پت بلنے میں نبی و رسول نشتا مرگو زمان خبو تقوک کی رضو سادہ الفاظ کی عقیدہ ختم نبوت تا دخین کتا خدا یاد کو انشاءاللہ بیا بدو ککے گئے نا نو یو دلیل دا قرآن میں دا دووی چی اللہ جل شانہو پسلو آیاتونو کی دا محلہ بیان کرے دا رسول اللہ مبارک پر دو سو احادیث کے دا محلہ بیان کرے دا حضور فرمائلی ابو ذر توی اے ابو ذر وورا کہ زمان پس بلنے میں نبی و رسول ہو نو حضرت عمر بو وور پام کوا علا خبر داشا انا خاتم النبیین علا نبی عبادی زدہ اللہ آخری نبیم زمان پس بلنے میں نبی و رسول نشتا دا دویم دلیل شو چی قرآن پاک سلو آیاتونو کی اللہ دا محلہ بیان کا اور رسول اللہ مبارک پر دو سو حدیثو کی بیان کا اتراش صحابو تا صحابو رنبنے اجماع پا ختم نبوت بان منقض کرے دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دور خلافت کی یو سڑی مسلمہ کذاب دا رسول اللہ پر جند و بندگی کی دا نبوت دعوو کا اور رسول اللہ مبارک دجنہ مخ کی بلیو مردار و لائین اسود عنسیم نے نبوت دعوی کرے وا رسول اللہ مبارک کی صحابی پیرو دے دیرمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ علی گلو ویلات سے دے مسئلہ دا اسود عنسی کار تمام کا اور رسول اللہ مبارک پر بستر مرگ باندے تشریف ایخ رسول اللہ علیہ مرض الوفات کی ہو کہ رسول اللہ تا خبر راگی وی فیروز چلے اسود عنسی قتل کو رسول اللہ پر میں فاز فیروز فیروز کامیاب شو دا صحابی دے دا عظیم المرتبہ صحابی دے یو اول حضرت عمر رضی اللہ عنہ تا ملاقات ترا گئی یو قریشی الگ مخ کے ولاڑ دے اگوی زمان نمبر دی حضرت عمر سر بزم ملاقات کو ما حضرت فیروز رضی اللہ تعالیٰ عنہ وی دب ملاقات کو ما پدے کہ حضرت فیروز اللہ دا رپورٹ کو جی قریشی دے پدے خلی و سکور کو اور یہ قریشی و غاہ مار شو جگڑا روڑ شو حضرت عمر پختانا و قداسی چل لے وی قربان پیرے و دیلمی اور دا قریشی پا من کی جگڑا وا اور حضرت فیروز سکو جد کو دے قریشی دے پدے خلی سکور کو اور غاہ ہیتے ویستو نو حضرت عمر دربار کی پیش شو حضرت عمر خو عادل انسانو نو حضرت عمر اگر قریشی دے قریشی وارا تا خو حق دے چی تا غاہ مات شوی دے تا وانا حملہ شوی دے تا جواب ہوستا بدل غصر ضروری دی و یا خبر ہے تکو مو گرے دے در رسول اللہ ذاتی دشمن در رسول اللہ پا ختم نبوت بانے ڈاکا اچھون کی سڑے اسوری آنسی کچل کرے دے اور در رسول اللہ مبارک دخل مبارک انزا الفاظ ہوتی جفاظ فیروز فیروز کامیام دے اس تا وقت بلاخ لے و کنالی کتب بلاخ لے دیتے بلاخ لے ماں و کتب رسول اللہ دے ارشاد منابق دیم بخین و تاتا بولے دا دی خبری دا غشت تاری حق حاصل لے تاتا اگوی تے رسول اللہ مبارد دم و طالب دونے لیا خبر کرے ماں و تا بخنا کرے دا
حضرات و صحابہ کرام و رنبنے اجماع پا مسئلہ دا ختم نبوت منعقد کرے دا اور دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا لسکا علی جنگنو کی پا تمام جنگنو کی رسول اللہ اویج غزاگانی پا خپل کری دی اور سالور سالویخ یا پینز سالویخ یا پینز پانزوز یا دین زیاد تعداد علماء ذکر کرے دے پا دے تعداد کے سریر دے گلی شمی دی پا دے لسکا علی جنگنو کی دو سوا یو کم شپیتا صحابہ شیدان شوی دی سمرا در رسول اللہ پر لس کال جنگونو کی دو سوا یو کم شپیتا صحابہ شیدان دی و دا مخلیات ساتی کی پا مخلی دا ختم نبوت باندی پا مسئل امائی کذاب خلاف دا جنگ یمامہ کے دا یمامہ و میدان کی دو لس سوا نزیاد صحابہ تابعین اغ شیدان شو دا مخلی اہم دا کنن تافنا دا پوس کم یرونو تافنا دا پوس کم دیو سڑی دا پلا دشمن سوک ماب کئی دیو سڑی دا مور دشمن سوک ماب کئی دیو سڑی دا نکل دشمن سوک ماب کئی کیو سڑی دا رسول اللہ ذاتی دشمن دا سڑی دا ماب قابل دے نو مسلمے قذاب دا رسول اللہ ذاتی دشمنو او دے وقتی چمن دکم مردار و لائین ارتداد بیانو دا رسول اللہ ذاتی دشمن دے مرزا غلام قادیانی پا دقا جنگ یمامہ کی دول سو نزیاد صحابہ تابعین شہیدان شو پا دیکی اوو سو عالمان شہیدان شو سمرا اوو سو عالمان شہیدان شو پا دیکی اویا بدریین صحابہ شہیدان شو بدر کے ٹوٹل سورل صحابہ شہیدان شو دا اقین پاتشو صحابہ اویا صحابہ پا دی جنگ کی شہید شو رونو تافن زبا کندامہ خلا اہم علو کنر رونو چکا دونا اہم مسئلہ دا پیدا پاکستان دری حکومت معاشی کمیٹی ڈنبانی سربراہ میاتب قادیانی وی اور امائی کرام و داغی خلاف آواز پورتا کو میاتب لی لرک نیشی حکومت پاکستان و موجود حکومت آگا کمیٹی در سر نختم کا کمیٹی بیا جوڑا اینا کنزکی چی قادیانی داغی مشروع رونو بلا محلتا و تداویم کہ پا دی ملک کی پا حاضر وقت کی در رسول اللہ کستاخان ازادی کی اور در رسول اللہ مبارک سے شدہ شاہ محبت دے اگر جیلوں کی پراتی دی وقت کی در پاکستان پا نظام کی اول سو نزیاد خلق در رسول اللہ کو ساخی کرے دا تو نا در اول سو نزیاد قسام در رسول اللہ مبارک ذاتی کو ساخی کرے دا پا دی اول سو کی پینزو سو قسام بانی عدالت در پانسے حکم کرے ہدا دے پانسی شیزے کا دا پاکستان پا آئین و قانون کی دائی کی دا کستاخی رسول صدا سرا قتل لے کستاخی رسول کی صدا سرطن سے جدا پا دی پینزو سو کسانو کی سرور نم سو مسلمانان زانتا ہوئی او پانزوز پا کی عیسائیان دیو نور و پرکو سرے تعلق تی رونو تافت پہلیم کی دارا ولم ندی حکومت لارتلو سرا یولویا کستاخا آسیہ ملونا رہاشوا چی دا غیر پنجاب سنگا چی دا پختانو خپل ماہون لے پا پنجاب کی دا جرگی خپل سسٹم لے دے خد دا جرگی مخی تا اقرار کرو چی او ما رسول اللہ مبارد تا کنزل کرو دی دا پرون یا واقع بے قشبی مطری سر نزدی یا سڑی رسول اللہ مبارد تا کنزل کرو دی نو ما دا پر تلیفون بانے ہوئی چی ما دا دے سڑی استاد دا غیر رسول نمی اغتا میں کنزل کر میں جی ما سر ریکارڈن نشتا گولو بخیر نو دا خزی دا جرگی مخی تا اقرار اکو چی ما کنزل کری دی دا سیول جج مخی تا اقرار اکو چی او ما کنزل کری دی شیشن پیسلو کا دا پانسے ہائی کورٹ پیسلو کا ادا دا پانسی شی آج چکل دا حکومت را گئے پا پینزو منٹو کیا گا خزا شکا فرانس تا رسولا اور دا فرانس حکومت وی منگ پا دے باندے نہا لکا ڈالرا ورکڑی جی نہا لکا ڈالر مونگ با دے واس کی ورکڑی جی این دے خلق کو پزین کہ در رسول اللہ مبارک ذاتی دشمن اور در رسول اللہ قیمت دا نہا لکا ڈالر ہو دے داغی نفس یو بل کاریانے عبدالشکور پنم بانے اغدی پرے ہو دو اور ممتا قضو جیسو کو ممتا قضو جیسو جیسو کتا سنے دب بسکن ممتا قادری پانسی کو دکم خزی پا وجہ شی گورنر دا پنجاب اغا مردار شو دکم خضی پا وجہ چی ممتاز قادری شہید شو
هغه ښځه فرانس ته ورسېده. د هغې نه پس بیا وجیه الحسن یو قادیانی گستاخ رسول هغې ماروی عدالت پرېښودې. عبدالشکور د ټرمپ مخې ته د پاکستان د علماو خلاف شکایت وکړ. تاسو به تصویر کتلی کې د ټرمپ ترجمانی ورته چا کوله، سلمان تاثیر جی ورته کوله. حضراتو په دې وخت کې چې تاسو عقیده ختم نبوت اونه پیژنې او د رسول الله مبارک سره عشق او محبت اونه پیژنې او خپل بچو ته عقیده ختم نبوت اونه خی، یاد ساتئ چې دنیا هو اسم زمونږ او ستاسو د غریبۍ او د سوکالو نه ډکه ده او د پریشانو نه ډکه ده. زمونږ یو ارزو ارمان دی چې رسول الله مبارک به زمونږ شفاعت کوي په دې حالت کې چې مونږ جن په داسې حالت کې ډېر کوو چې رسول الله دشمنی وي، قبر به هم د خفګان وي، حشر به هم د خفګان وي. زه یو مسله وایم، علامه ابن نجیم رحمه الله د فقه حنبلی ډېر لوی عالم دی، هغه فرمایي یو سړی کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله ویلې ده، د دې سړی په الله باندې ایمان دی، په فرشتو باندې ایمان دی، په کتابونو باندې ایمان دی، د الله په رسولانو باندې ایمان دی، دا سړی پنځه وخت مونږ کوي او حج کوي، زکات ورکوي، روژه نیسي. او دې سړی ادا پته نه لګي چې زمانه پیغمبر اخیری پیغمبر دی او کنه دی. زما خبره باندې پیښ شوې، دې سړی ته صرف دونه پته نه لګي چې زما پیغمبر اخیری دی او کنه دی. علما لیکلي که دا پته نه لګي دا سړی مسلمان نه دی. آیا دې وخت دې مسلې ضرورت شته کنه چې خلکو ته ورسي؟ زړونو دا مسله ایزده کوي چې الله جل شانه د انبیاء کرامو کما سلسله د آدم علی نبینا علیهم الصلاۃ والسلام نه شروع کړې وه، هغه پاکه جو جهان صلی الله علیه وسلم باندې ختمه کړې ده. دا کانه پس کسود د نبوت دعوه کوي، هغه څه دی؟ هغه کافر دی، هغه دجال دی، هغه کذام دی.